طالب امروز با لونگی تعصب پشتونیسم قومی داره و دیروز غنی با نکتایی تعصب. پر اشرف غنی او طالبانو د اندرابي لخوا د تعصب تورونه او غبرګونونه. حشمت غنی وای غټ غل وی امریکا کې د مانۍ په کومو پیسو واخیسته. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې ولسمشر غني تیره مرکه کې وویل چې د دوی د حکومت تر ټولو ناکاره او فاسد وزیر مسعود اندرابي و چې د عبدالله له برخې ټاکل شوی و. نو کورنۍ چارو پخوانی وزیر مسعود اندرابي وایي چې پرون اشرف غني په نیکټایي کې د پښتونیزم په نوم تعصب کاوه او نن طالب په لونګۍ کې کوي او زیاتوي د پښتنو هغه فکر چې 15,000 کاله کېږي په دې خاورې حاکم دي او نور قومونه باید لومړی دویم او دریم مرستیالان وي له منځه یوړل شي او د افغانستان په اړه فکر وشي. د هغه یادې خبرې د خلکو سخت غبرګونونه راپارولي چې یو شمېر دلته تاسو سره شریکوو. د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني ورور اندرابي تر ټولو فاسد او بیکاره وزیر یاد کړی ویلي دي چې نوموړي پرته له کوم عاید څخه د امریکا په ویرجینیا کې د میلیونونو ډالرو کور لري. د پکتیا پخواني والي فدایي بیا اندرابي ته ویلي چې راځي لومړی د حکومت د جوړولو په ځای فکرونه ملي کړو او د تعصب له کړۍ راوباسو. ښاغلي فدایي ته زیاته کړې چې د پردیو استخباراتو د دروازو ټکولو پر ځای راشي د افغانانو دروازې وټکوه او دې کړکېچن وضعیت کې ستراتیژیک فکر وکړه. میر احمد یاد لیکلي د عسکرو د ډوډۍ او اکرامي غله اوس خپل خیانتونه او بې کفایتۍ د نورو په تورنولو پټوي. دا چې څوک متعصب دی او څوک نه دی ملت خپل قضاوت کولی شي خو اول د دا رسمي غله ملت ته د خپلو شتمنیو جایدادونو کاروبارونو او عالیشانه ژوند حساب ورکړي. د سیاسي چارو شنونکي بیا ښاغلی اندرابي تورن کړی چې په لباسي کړنو او مریض فکرونو افغان ولس له بحران سره مخ کړی دی. ښاغلي پتنګ لیکلي کله چې امتیاز و چوکۍ و او ټول وزارتونه او سفارتونه له تاسو ډک و نو ولسمشر غني متعصب نه و خو نن متعصب شو. متاسفانه چې فکر مو تل بیګانه پرست او دی معلومیږي چې تاسو اوس هم په خوب او خیال کې ژوند کوئ. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.